درنو لیدونکو په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم. زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله د 1100 تنو مرګ ژوبله. له لویې څارنوالۍ څخه د بانکي حسابونو د څېړلو په اړه د مالیې وزیر غوښتنه. او د سوریې حکومت له مخالفینو سره د بشار الاسد د لومړي وزیر یو ځای کېدل. اوس هم بشپړ خبرونه. د کابل ولایت په پغمان ولسوالۍ کې د یوې چاودنې له امله نه ملکي وګړي وژل شوي او اته نور ټپیان شوي دي. د پغمان ولسوالۍ امنیه قمندان وایي چې دغه پیښه نن سهار هغه مهال وشوه چې یو کاستر موټر په یو ماین ور برابر شو. هغه ټینګار کوي چې ماینی خودونکی د پولیسو لخوا نیول شوی دی. اخوا ولسمشر کرزی دغه پیښه غندي او په روژې میاشت کې د ملکي کسانو مرګ ژوبله یو غیر اسلامي عمل ګڼي. په کابل کې د سې شمې په سهار چاودنه وشوه. دا د پغمان ولسوالۍ د قلعه صاحب داد سړک دی چې چاودېدونکي توکي په یو بوشکه کې تر همدې پورچک لاندې ځای پر ځای شوي وو او له امله یې څو تنه ملکي کسان مړه او ټپیان شول. خو وروسته وویل شول چې د دې چاودنې اصلي موخه د ملي اردو پوځیانو موټر و. به اثر یک ماین کار شدگی که بشکه بوده که انفجار دادن میخواستن که موتر وزارت دفاع را تحت انفجار خود قرار بدن و تقریبش گزنی پلیس هم اصحاب بوده در سایم واقع ساعت 5:30 صبح. په دې موټر کې سپاره کسان هغه کارګرانو چې د کارموندنې لپاره د کابل ښار د کمپنۍ بازار ته روان ول. دا هم د یو کارګر د روژه ماتي خواړه چې ترې پاتې دي. خو د دې موټر یوازې چلوونکي ته زیان نه دی رسېدلی چې د چاودنې له زوره له موټر څخه بهر ته غورځېدلی دی. دریواری از اینه می کاسر هستم که صبحکی ساعت 5 بجه از منطقه حرکت میکردم. مزدکارا کراچیوانا قدیم از صبحکی وقت میرفت اونجا د کمپانی میرم مزدوری میکردم بس خلاص. له دې پیښې څو شېبې وروسته مین ای خودونکی د افغان پوځیانو لخوا ونیول شو او ویل کېږي چې دغه کس د همدې سیمې اوسېدونکی دی او کور یې د پیښې په 2 مترۍ کې دی. اوس افغان پوځیان د دې پیښې د نورو عاملینو د موندلو په لټه کې دي. داسې ښکاري چې دغو پوځیانو یو بل شکمن کس هم د پیښې په تړاو نیولی دی. د سیمې اوسېدونکي وایي مین ای خودونکی جرمي او د دولت له مخالفینو سره د همکارۍ مخې نه لري چې له نیولو وروسته له بنده خوشې شوی دی. خو د امنیتي ننګونو له امله هیڅوک نه غواړي په دې اړه د کمرې په وړاندې خبرې وکړي. اوس روښانه نه ده چې دا کس به محاکمه شي او که به بیرته له بنده خوشي شي. د مالیې وزیر د خپلو بانکي حسابونو د خپرولو په اړه لویې څارنوالۍ ته شکایت کړی دی. ښاغلی زاخیلوال له لویې څارنوالۍ څخه غوښتي دي تر څو د هغې د بانکي حسابونو په اړه څېړنې وکړي او د هغې پایلې د افغانستان اوسېدونکو ته اعلان کړي. ښاغلی زاخیلوال دغه موضوع په یوې خبري غونډه کې اعلان کړه. خو په دغه غونډه کې د طلوع نیوز خبریالانو ته د ځواکونو لخوا د ننوتو اجازه ورنه کړل شوه. طلوع نیوز د ښاغلي زاخیلوال له خبرې ناستې یوازې دغه لیک ترلاسه کړی چې د مالی وزیر لوی څارنوالۍ ته لیږلی دی. په دې لیک کې ښاغلي زاخیلوال له لوی څارنوالۍ څخه څلور ځانګړې غوښتنې کړي دي. په لومړي سر کې له لوی څارنوالۍ څخه غوښتي د حیثیت د اعاده کولو او په عامه خدمتونو کې د روڼتیا په خاطر د هغې د منقولو او غیر منقولو شتمنیو په اړه شفافه او عادلانه څېړنه وکړي او ولسمشرۍ مقام ته یې رپورټ ورکړي. د دې لیک په دوهمه برخه کې راغلي که له اداري فساد سره د مبارزې د عالي ادارې رئیس له خپل مقام څخه ناوړه استفاده کړې وي. د څېړنو په پای کې د هغې پایلې باید په کورنیو او بهرنیو رسنیو کې خپرې کړي. او د دې لیک په درېیمه برخه کې له لوی څارنوالۍ څخه غوښتي چې بانکونه او هغه کسان چې شخصي حسابونه یې په ناقانون ناتوګه بهر ته ایستلی دي باید له هغوی سره قانوني چلند وشي. کړي ټول شته ټول موږ ته معلومه دي چیرته دي. دا سطح بیرون د حکومت نه دي. رسنۍ پکې شریک دي. اشخاص پکې شریک دي. پیسې زما په ضد باندې مصرفیږي ډېرې زیاتې په اخبارونو کې مصرفیږي. نور وړاندې به نه ځم. او په دې لیک کې له لوی څارنوالۍ څخه د ښاغلي زاخیلوال څلورمه غوښتنه دا ده چې که ثابته شي له اداري فساد سره د مبارزې د عالي ادارې رئیس او یا هر بل چارواکی د هغه حیثیت ته د زیان رسولو په خاطر دریځ نیولی وي باید د قانون پر بنسټ ترې پلټنې وشي. د ملي دفاع وزیر په دغه وزارت کې خپل 9 کلن ماموریت سره مخخه وکړه. د ملي دفاع وزیر وایي چې د ولسي جرګې پریکړې ته درناوی کوي او نور نه غواړي د ولسمشر د امر پر بنسټ خپل کار ته دوام ورکړي.
د ملي دفاع وزیر په ملي دفاع وزارت کې په خپل وروستۍ وینا کې وویل چې د ولسی جرګې لخوا د خپل استیضا په اړه هر ډول قضاوت تاریخ ته سپاري. بلاخره د ملي دفاع پخوانی وزیر د ولسمشر کرزي د حکم پر خلاف په ملي دفاع وزارت کې د کار له دوام څخه ډډه وکړه. که څه هم د ولسي جرګې لخوا د ملي دفاع وزیر له سلبي اعتماد کولو وروسته ولسمشر کرزي حکم وکړ نوموړي وزارت د نوي وزیر تر معرفي کولو پورې خپل کار ته دوام ورکړي، خو د ملي دفاع پخوانی وزیر عبدالرحیم وردګ په رسمي توګه اعلان وکړ چې د ولسي جرګې پریکړې ته درناوی کوي او نور په دې وزارت کې خپل کار ته دوام نه ورکوي. از پارلمان افغانستان که در دو دور من حیث وزیر دفاع برایم رای اعتماد دادند، مراتب قدردانی عمیق خود را ابراز میکنم و من حیث یک شهروند معتقد به دموکراسی به تصمیمشان ارج و احترام میگذارم. دلایل استعضای پارلمان، میکانیزم پروسه و نگاه های حقوقی آن را بدون هیچ تبصره به قضاوت تاریخ و مردم افغانستان میسپارم و حسب فیصله پارلمان کشور من حیث عالی ترین نهاد قانونگذار و کسب اجازت از مقام ریاست جمهوری وظیفه خود را من حیث وزیر دفاع خاتمه یافته اعلام میکنم. عبدالرحیم وردګ د دفاع د وزیر په توګه په خپل وروستیو څرګندونو کې وایي په ملي اردو کې په 40 کاله خدمت کوي، په بیلابیلو پوستونو کې په صادقانه توګه کار کړی، نوموړی د ملي اردو پر توانمنۍ ټینګار کوي. هرچند که در اردو ملی از نگاه سلاح و وسایل تخنیکی کاستی های وجود دارد، ولی از نظر کیفیت نیروی بشری و مشروعیت در تاریخ افغانستان بی‌نظیر است. اگر از تاثیرگذاری های بازیگران صحنه سیاسی مسئول نگه داده شود، آرمان دیرینه ملت سلحشور و قهرمان افغانستان به خاطر ایجاد اردویی که از نگاه روحی ملی، از بعد قومی متوازن، از نظر مورال با دیسپلین، از نگاه مسلک حرفوی و از جهت اپراتیفی یک پارچه و همبسته باشد برآورده خواهد شد. د ملي دفاع او کورنیو چارو پخوانی وزیران عبدالرحیم وردګ او بسم الله محمدی د تېرې شنبې په ورځ د ولسي جرګې لخوا پر افغانستان د پاکستاني پوځیانو لخوا د توغندیو بریدونو، د نامنیو شخصیتونو د وژلو د زیاتوالي په غبرګون کې استعضا او له هغې وروسته یې صلاحیتونه ترې واخیستل شول. که څه هم ولسمشر د ملي دفاع او کورنیو چارو له پخوانیو وزیرانو وغوښتل چې د نویو وزیرانو تر معرفي کولو پورې خپلو دندو ته دوام ورکړي، خو د ملي دفاع پخوانی وزیر د کار له دوامه ډډه وکړه. له هیواده بهر د افغانستان ټلیفوني او انټرنیټي خبري اترې خوندې نه دي. د مخابراتي خدمتونو د تنظیم اداره دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې اوس مهال د هیواد دننه ټلیفوني او انټرنیټي اړیکې خوندې دي، خو دغه اړیکې له هیواده بهر خوندې نه دي او د هغې د خوندیتوب څرنګوالی هغه هیواد پورې تړلی دی چې دغه خدمتونه وړاندې کوي. دا په داسې حال کې ده چې داسې اندېښنې شته دي چې پاکستان او نور ګاونډي هیوادونه چې د افغانستان لپاره انټرنیټي خدمتونه وړاندې کوي د افغانستان محرمانه اطلاعاتو ته لاسرسی لري. د مخابراتي خدمتونو چټکه وده او انټرنیټ ته د لاسرسي اسانتیا اندګرځنده ټلیفونونو له لارې په هیواد کې وهیلمندي او پرمختګ ګڼل کیږي. لوړ پوړي حکومتي چارواکي او خلک له هیواده بهر سره په خپلو تماسونو او اړیکو کې د لا زیاتې اسانتیاو لپاره تر ډیره له انټرنیټي او مخابراتي خدمتونو څخه کار اخلي. د مخابراتي خدمتونو د تنظیم د ادارې په وینا هغو انټرنیټي شرکتونو چې له نوموړي وزارت څخه د فعالیت جواز ترلاسه کړی، ډیره انټرنیټ خدمتونه د ګاونډي هیوادونو په تیره بیا پاکستان، ایران، تاجکستان او ازبکستان له لارې افغانستان ته وړي. هیڅ مخابره بین المللي ما مسؤلیت نداره، اگر کس خواسته باشه ورشیده میتونه. البته در داخل افغانستان در مورد مسئولیت مکالمات و مسئولیت خدمات اینترنتی که در داخل خود افغانستان تبادله میشه، او مسئولیتش کاملا تامین است. اما بیرونی را آدم تامین کنه نمیتونه، به خاطر از اینکه اونم شرکت های بین المللی که در بیرون فعالیت میکنه اونا تحت نظارت و کنترل همو کشورهای مربوطه خودش و همو ادارات مربوطه که همو مکالمات تلفنی و اینترنتی و معلوماتی را اونا نظارت کنترل میکنه، این مربوط به پالیسی ها و وضع قوانینی از اونا میشه. خولدی امر چې افغانستان لزونه ګوندې هیوادونو سره سیاسي ستونزې لري، داسې رپورټونه وندې خنشته چې دغه هیوادونو استخبارات له افغانستان بهر ته د هیواد د چارواکو انټرنیټي محرمانه اړیکو او ټلیفوني اړیکو ته لاسرسی لري. د اترا یا د مخابراتي خدمتونو د تنظیم اداره هم دا مني چې له هیواد بهر ته انټرنیټي او مخابراتي ارتباطات خوندي نه دي.
از کشورهای همسایه که با افغانستان یک سری مشکلات ها و پرابلم های سیاسی دارن، اگر اینطور در نظر باشه که ما این نظارت و کنترل بکنیم، ما این پلان ها را روی دست داریم، سر از کار صورت گرفته، در قسمت نظارت و کنترل از اونا هم زمانی که پروسش تکمیل شد، بعد از او باز ما هموطنهای عزیز خود در جریان قرار. خدای در له واده به هر څه خاده د خدمت رو د خوندي کولو لپاره د منظم لارو چارو د موندلو لپاره د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د تاسو خبره کوي. فقط از مسیر پاکستان من حیث یک کشور ترانزیتی یا من حیث یک کشور ترانزیت کننده که امو ترافیک خدمات اینترنتی ما را ترانزیت میکنه به داخل افغانستان و از داخل افغانستان به کشورهای دیگر ترانزیت میشه، از مسیر از او عبور میکنه، چون شبکه فایبر نوری قبلا از طریق از اونا فعال شده، بیشترینشان از طریق مسیر پاکستان تبادله معلومات شده. په اوسنی وخت کې د یو دولتي شرکت په ګډون په هیواد کې شپږ سلوخ انټرنیټي شرکتونه له بهر او همدار از دننه په هیواد کې د انټرنیټي خدمتونو د وړاندې کولو لپاره له مخابرات وزارت څخه د فعالیت اجازه ترلاسه کړې ده او فعالیت لري. د دې وزارت مسؤلین وایي هڅې روانې دي چې د جی ایس ایم او 3G سیستم له لارې چې په اوسنی وخت کې دوه مخابراتي شبکو د هغې جواز ترلاسه کړی، ټاکل شوی په هیواد کې درې مخابراتي شرکت په نږدې راتلونکي کې د 3G جواز ترلاسه کړي، چې په دې کار سره به په ټول هیواد کې خلک انټرنیټي خدمتونو ته لاسرسی پیدا کړي. د سوداګرۍ وزیر وایي چې له پاکستان سره د سوداګریزو او ترانزیټي ستونزو د له منځه وړلو لپاره باید له زغمه کار واخیستل شي. په داسې حال کې چې د سوداګرۍ او صنایعو خونه او د صنا مجلس د پاکستان په وړاندې د سوداګرۍ وزارت د روښانه سیاست غوښتونکی دی. د سوداګرۍ وزیر چې په مشرانو جرګه کې خبرې کولې وې ویل چې له پاکستان څخه د افغانستان اړتیاو ته په پام سره دغه وزارت نشي کولی له پاکستان سره یو سوداګریزه جګړه پیل کړي. اخوا د بهرنیو چارو وزیر وایي چې تر اوسه پورې له پاکستان سره د ترانزیټي ستونزو د اواري لپاره ډیپلوماټیکې هڅې بې پایلې وي. د بهرنیو چارو او سوداګرۍ وزیران او د سوداګرۍ او صنایعو د خونې د سیاست جوړونې مسؤول په پاکستان کې د افغان سوداګرو په وړاندې د ترانزیټي ستونزو په اړه د ځواب ویلو لپاره د سه شنبې په ورځ مشرانو جرګې ته وربلل شوي ول. په داسې حال کې چې یو شمېر استازي وایي پاکستان تل هڅه کړې د افغان سوداګرو سوداګریز توکي د پاکستان له لارې هیواد ته وارد نشي او له همدې امله د پاکستان په وړاندې د ورته عمل غوښتونکي دي، د سوداګرۍ وزیر وایي دا کار به افغانستان ته ډېر زیانونه ولري. په یي احساس است کې ما د قسمت مدارا میکړو. یک موضوع دیګر هم برتان عرض کړم، به اویي است که بازار صادرات ما تقریبا 70% بازار صادرات ما پاکستان است. میوه خشک ما، میوه خام ما 70% به پاکستان میره. این جنگ تجارتی و تجارت ترانزیتی و چه داک شروع شد ما متضرر میشیم. خاغلی اهدی اقتصادی ننگونه در دواره هوادونو ترمند در سیاسی سنزل عمل گری. مشکل ما با پاکستان تنها تجارتی نیست، مشکل بود سیاسی دارد. تنها وظیفه و مشکلات وزارت تجارت و تاجر و اتاق تجارت نیست. نه ما اینطور فکر کنیم که ما در یک حالت فوق‌العاده نرمال زندگی میکنیم، نه تاجری ما فکر میکنه و نه اتاق تجارت ما، نه دیگر. ما باید درک کنیم ببینیم که ما حالت سیاسی و امنیتی ما با کدام سفر. له بلې خوا د بهرنۍ چارو وزیر وایي تر اوسه د ترانزیتي ستونزو د له منځه وړلو لپاره له پاکستان سره ډیپلوماتیکو هڅو کومه پایله نه ده لرلې. با تمام ملاقات هایی که ما داشتیم، چی دو جانبه بوده، چی سه جانبه بوده میان افغانستان و پاکستان، به سویه بلند، به سویه خود ما، ملاقات هایی که خود ما داشتیم با وزیر خارجه پاکستان، مشکلات افتا و عدم تطبیق ازی مرتبا گفته شده و اونا وعده دادن که ما این مشکلات حل میکنیم که متاسفانه تا به حال ما نتیجه حل از او را ندیدیم. د سوداګرۍ او صنایع خونې د سیاست جوړونې مسؤل وایي پاکستان په بیلابیلو پلمو هڅه کوي چې د افغان سوداګرو مالونه په خپله خاوره کې د ډېرې مودې لپاره وساتي او له دغو توکو څخه ډېر دیمرج ترلاسه کړي. با توجه به مشکلات مستهلکین افغانستان، با توجه به مشکلات مردم افغانستان، با توجه به مشکلات سکتور خصوصی افغانستان، اگر ما بگوییم که ما مشکلات داریم، ما راه دیگه نداریم، ما با پاکستان باید مصلحت آمیز ما همیشه برخورد بکنیم، ای هم به نظر ما رای حل مشکل نیست. لا بلا پلاو د بهرنی چارو وزیر د مشرانو جرګې د غړو په جواب کې وای پر افغانستان د پاکستانی پوځیانو لخوا د توغندې او توپونو د بریدونو په اړه د ملي امنیت شورا لخوا څېړنې روانې دي. پیشنهاد ازی که از طرف محترم روسی جرګه شد که این موضوع به شورای امنیت ملی متحد پیش شود،
ما ایده به شورای امنیت ملی افغانستان پیشنهاد کردیم، موضوع زیر بحث است، موضوع بسیار مهم است و نتیجه زیاد بزرگی خدمت شما حاصل کردیم. د سوداګر افسانې خونه د سیاست جوړونې مسول د افغانستان پر وړاندې د پاکستان پر ژمنې ماتونه هم سخت اندېښمن دي. په لوګر ولایت کې د یو ځانمرګي برید له امله دیار لستنه ټپیان شوي دي. د لوګر ولایت د رسنیو دفتر وایي چې دغه پیښه نن له غرمې مخکې د لوګر په مرکز پل عالم کې هغه مهال وشوه چې یو ځانمرګي برید کوونکی خپلو چاودېدونکو توکو ته د افغان او بهرنیو ځواکونو د ګډې اډې دروازې سره چاودنه ورکړه. په دغه چاودنه کې یولس افغان کارګران او دوه بهرني سرتیري ټپیان شوي دي. طالبانو د دغې پیښې مسؤلیت منلی دی او ادعا یې کړې ده چې ډېر تاوانونه یې بهرنیو ځواکونو ته اړولي دي.